बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रोटीन टॉपिक हम स्टार्ट करो په دې प्रोटीन टॉपिक کې سه ویډیوګانې اپلوډ شوي نن چې کوم ویډیو لیکچر دی دا کلاسیفیکیشن اف پروټین آن بیسس اف سټرکچر د دې حواله سره او دویم نمبر به موږ بحث کوو کلاسیفیکیشن اف پروټین آن بیسس اف فنکشن دا خبره اسره نو زه سټرکچر په بیس باندې زموږ سره ټو ټایپس دي یو ټایپس دا موږ څه وایو ګلابولر پروټین وایو دویم نمبر چې کوم ټایپس دی هغه ته موږ فیبرس پروټین وایو دا خبره یاد ساتئ اول ته ډیسکس کوو ګلابولر پروټین ګلابولر پروټین چې کوم دی دا به زموږ سره سپیریکل شیپ وي سپیریکل شیپ خو تاسو پیژنئ کنه کوکلا د بال په شان اینډ 3D سټرکچر به وي څه سټرکچر به وي 3D سټرکچر به وي او زموږ سره ګلابولر چې کوم پروټین دی پلی فنکشنل رول ان باډي دا به موستلی فنکشنل رول ادا کوي پس کې په لیوینګ باډي کې پس کې په لیوینګ باډي کې بل امپورټنت خبره پکې دا نه چې ګلابولر پروټین چې کوم دی دا به ویری سنسټیو وي دا به ډیر زیات سنسټیو وي چاته ټو چینج ان پی ایچ چې کله پی ایچ موږ چینج کوو نو د پی ایچ د چینج کولو سره سره ما په دې کې چینج راځي ان ټمپریچر او د ټمپریچر او د پی ایچ چینج کولو سره سره په دې بایولوژیکل فنکشن کې با پس کې ګلابولر چې کوم پروټین دی د بایولوژیکل فنکشن کې بایولوژیکل اکټیویټي کې بایولوژیکل پراپرټي کې با چینج راځي دا خبره یاد ساتئ لکه فار ایگزامپل انزایم زموږ سره سری انزایم زموږ سره هورمونل پروټین دي چې کله ټمپریچر او پی ایچ چینج کې نو د دې سره په دې کې سره راځي د دې فنکشن کې چینج راځي یا زموږ سره هیموګلوبین نه نو دا زموږ سره سره دا زموږ سره ترانسپورت پروټین نه او دا پروټین چې کوم نه چې کله پی ایچ او ټمپریچر چینج کیږي نو د دې په فنکشن کې به چینج راځي ځکه دلته لیکل سنسټیو ټو پی ایچ به ډیر زیات سوي سنسټیو وي بل امپورټنت خبره پکې دا نه چې ګلابولر پروټین چې کوم نه دا به واټر سوي دا به واټر سالوبل وي دا امپورټنت خبره پکې هم یاد ساتئ دویم نمبر راځو fibrous protein وایو fibrous protein it is the type of such a protein in which there was a say long chain structure the structure به سوي long chain structure به بل important خبره دا چې mainly دا زموږ سره structural role ادا کوي دا functional role ادا کوي او دا structural role ادا کوي پس کې په باډي کې په living باډي کې خدا به زموږ سره سوي less sensitive to change the pH and temperature چې کله pH او temperature change کیږي نو دا به زموږ سره سوي less sensitive وي دا خبره یاد ساتئ بل امپورټنت خبره دا چې دا زموږ سره واټر سالوبل نو دا به واټر انسالوبل وي بل د دې ایگزامپل سره مایوسین فیورین شو او بل زموږ سره سره کیراټین شو دا ایگزامپل شو لکه فار ایگزامپل مسل فارمیشن کیږي د مایوسین نه بلډ کلوټینګ کې هیلپ ورکوي زموږ سره فیبرین شو او بل زموږ سره کیراټین چې کوم دی د دې نه هیر نیل هان شو د دې فارمیشن تی کیږي دا زموږ سره سو ایگزامپل اف فیبرس پروټین دا خبره یاد ساتئ ها دا کلاسیفیکیشن آن بیسس اف سټرکچر وشو اوس کلاسیفیکیشن آن بیسس اف فنکشن مونږ وایو دین سکرین شاټ واخلئ زه دا ایکسپلین کوم ټیک شو ها زموږ سره یو ټایپ اف پروټین دی چې هغه ټایپ اف پروټین ته موږ سوې ترانسپورت پروټین ویل کیږي هغه زموږ سره څوک دی هیموګلوبین څه چل کوي دا د دې سره اکسیجن بایند شي څه شي اکسیجن ور سره بایند شي چې اکسیجن بایند شي په کوم ځای کې د اکسیجن کمی وي په باډي کې د نه په اکسیجن کمی وي کم پارټ نو دا د هیموګلوبین سره څه شي کمباین شي او د هیموګلوبین بیا څه کوي هارټي پوش کی څه چل کوي د لنګ نه راشي لنګ کې اکسیجنیټډ بلډ ور سره څه شي ملاو شي هارت ته راشي هارټي بیا هغه پارټ ته پوش کوي چې کم زګي کې د څه ضرورت وي د اکسیجن ضرورت وي د اکسیجنیټډ بلډ ضرورت وي نو دی هیموګلوبین ته ترانسپورت پروټین ویل کیږي دا خبره اصلي دویم نمبر پروټین نه چې هغه ته هورمونل پروټین ویل کیږي د هورمونل پروټین ایگزامپل زموږ سره انسولین دی د انسولین زموږ سره اکچولی پروټین ان نیچر وی ها دا چې کله زموږ سره ریلیز شي نو چې کله پنکریاس ریلیز کی چې کله ریلیز کی نو دا څه کوي زموږ سره په بلډ کې چې کم د شوګر کم لیول لې هغه زموږ سره څه کوي هغه زموږ سره ریګولیټ کوي دا خبره یاد ساتئ بل نمبر زموږ سره داسې پروټین دی چې هغه ته موږ انزایم ویل کی څه ورته ویل کی انزایم ویل کی انزایم زموږ سره بایولوژیکل سری پروټین دی زموږ سره په نیچر کې دا پروټین ان نیچر دی د دې ایگزامپل زموږ سره سری د دې ایگزامپل زموږ سره دی پیپسین دی پیپسین کار سوی پیپسین دا یو انزایم دی
دا څه کوي بایولوژیکل چې کوم ریاکشن دی بایولوژیکل ریاکشن دا څه کوي سپیډ اپ کوي یعنی زمونږ په باډي کې چې کوم ریاکشن کیږي دا ریاکشن زمونږ سره څه کوي دا زمونږ سره سپیډ اپ کوي دا خبره یاد ساتئ بل زمونږ سره سټرکچرل پروتین دی سټرکچرل پروتین مقصد څه نه هغه پروتین چې کوم پروتین زمونږ په باډي کې د سټرکچر رول ادا کوي هغه پروتین دا سټرکچرل پروتین ویل کېږي لکه فار ایگزامپل کیراټین دا زمونږ سره یو پروتین نه دا زمونږ په باډي کې د سکین فارمیشن کې هیلپ ورکوي هیر فارمیشن کې هیلپ ورکوي نیل فارمیشن کې څه ورکوي نیل فارمیشن کې هیلپ ورکوي نو ځکه دیتا سټرکچرل پروتین نوم ورکړی کېږي بل زمونږ سره لاست نمبر زمونږ سره زمونږ سره سټوریج پروتین دی یعنی زمونږ سره هغه پروتین چې دغه پروتین زمونږ سره د سټوریج کار ورکوي نو هغه زمونږ سره ریزرو البومین دا زمونږ سره داسې یو پروتین دی چې دا د څه کار ورکوي دا د سټوریج پروتین کار ورکوي دا زمونږ سره هغه پروتین و چې کوم پروتین زمونږ په باډي کې څه کوو فنکشن کوو ورکینګ کوو